ځوان زما مخکې به قیسې ډېرې نه کوې خو چې څه د صحیح نو راواله یاد څه رپور بس توانچه ښکته کوم کار ته راغله بس چا به چا چې د فوراً نه مخکې او دا خو د سره زه ښه کار کوم چې دا مدرسې کنده نه نه وایم او که نه داواله خو ته څه وایې موبایل په لاس کې درسره دي په غوږ کې ایښی او دا خو بیا تی چې هستل او یونیورسټۍ ته دوه دوه سامانونه او چې کوم دی چې زه وغواړم نو ټول جم ډېرلپ کولی شم خو زه دا زما یو نقصان وګڼه صحیح ده مړی دا یې وجه وړه کې والا چې ته خوشحاله یو ارزښت دی نن به زه دې مدرسې ته ورورم کشمیری ولی میرے ماں باپ بدماشانو کے مش مارا تماشی بدماشی تاشان بدماشانو که چې زه تمانچې نه ګرځوم دا اینه به دې په دې ځای کې وستم او دا کوڅله به دې دې خپل ته واستوم ځوانه د خبرو نه یسم نه جوړېږي اورې او دا ګز او دا میدان راځه چې مټ په مټ باندې راځه چې نو په دې میدان دواړه وپړي بس غوږ کېدو کسان زورور دی او که غریب زورور دی دا خو به اوس پته لګي لکه داسې پخم وختم د پیریانو کور ته نکانې ورشتي دي زما پلار خو یو کم سل ملي کړي وکړه ایو به کې دغه شي زمي وس پلار دی وس او زبا او زبا او ګورما او او کنه خو ښکارم چرته نه غیر د سراوته عمر یې غرته ښکارم مې لانه شو ابل مې ځان سراوسته د دې وړو ستل دي بیا را لچر د کارونه ګوري
پرونی را لکار کتل یو سړی را باندې ملکو نن برا باندې دا بل وځي ما ته پته ده دا برازی او کنه او کور نه وخت ده وس پور رانغه وزه خو دې به را ودی کدی مال بیا دا وړو والے دې پر لنده ده مان نه خلاصي خو دې اجي خو څه به زه دغه ورکم بیا څه چلو ته ستا خدای بیڑی چپک تا خو پرون پا مایی ہوا چلے رہے خوالی چلا کرار خدای چمڑ نہیں رازا رازا تارو گوار چی بس رازا تاو رازا بچے رازا رازا دیتا بزو اس چلو سم رازا رازا تا ٹوپک پنی سزویا تاو رازا کم ایو زویا تا لاجی علی خو خره پلا غا وسه ته چا وسه ته ما چیر اولا ترا کرا ټو پیرا شوت زما دا هاغه دی ولان دی دادی بچی وو دادی وسه کو بندوق ده کو وسه را پلیږي دا دې پلا زورا دا پیرا جی راځه بچی راځم راځه هاغه دی ورځه ته لکا تا زما دا بچی په ځمکه سم ولې وو توري زما دا ټوپ چا دې زما له تا زما ته وره زد قلم خبر هر چا تک وو